मरकज़ी इल्म व हुनर ये तालीमुल कुरान है। आगही का एक जहां है, इल्म का फैज़ान है। रंगीना मुअत्तरा दलतनन खुले पिज़ादा, रंगीना मुअत्तरा दलतनन खुले पिज़ादा, दखत में बुखारी सिलसिला की इज्तिमादा, दखत में बुखारी सिलसिला की इज्तिमादा। रंगीना मुअत्तरा दलतनन खुले पिज़ादा, रंगीना मुअत्तरा दलतनन खुले पिज़ादा, दखत में बुखारी सिलसिला की इज्तिमादा, दखत में बुखारी सिलसिला की इज्तिमादा। Who was the most merciful and most blessed? Honorable teachers, my dear fellows, and my respectable guests, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today my topic is the Day of Judgment. My dear Muslim fellows, our Prophet sallallahu alaihi wasallam said that on plan of resurrection, when Jahannam will be brought, so it will scream, billions of angels will be bringing it, and it will be slipping from their hands. يوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم جزءا وقال مجاهد والقسطاس والعدل بسويته ويقال القسط نصر المقسط وهو العادل والمقاتل وهو الجاهد. وحدثنا شيخ جمال الدين قال حدثنا علامة المحدث محمد بن عبد الرحمن قال حدثنا علامة محمد بن مكرمي قال حدثنا عبد الرحمن بن روحي رحمه الله تعالى قال حدثنا علامة رشيد أحمد بن بوذي قال أخبرنا الشيخ شاب الغني عن جده قال أخبرنا الشيخ محمد إسحاق قال حدثنا الشاب العزيز قال حدثنا الشيخ الحافظ الشاوري قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكوفي قال أخبرنا والدي الشيخ إبراهيم الكوفي قال أخبرنا الشيخ أحمد الشمسي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس بن واهب الشنبي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد कहारी व गफारी व कुद्दूसी व जबरूत, ये चारों अनासिर हो तो बनता है मुसलमान। मुहतरम जनाब मौलाना डॉक्टर अताउर रहमान।
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درنشي دین رستا زموږ پروګرام ته راغلي ټول مېلمنو ته د شکرې دپاره دعوت ورکوم. زموږ د دې چمن مالیار حضرت مولانا محمد طاهر صاحب محتمم جامع هذا چې هغوی دې راشي او د دې پروګرام صدارتي کلمات او دې پروګرام ته راغلي مېلمنو ته خوش آمدید او اهلا وسهلا مرحبا ووایي. حضرت مولانا محمد طاهر صاحب محتمم دارالعلوم تعلیم القرآن څخه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. اللغة العربية الأساسية من فهم واستماع وقراءة وكتابة، فأدعو للتكلم وجيزا وبالاختصار الطالب رزاق الله من الصف الأول كي يتكلم أمامكم حول دورة اللغة العربية التي أقيمت في دار العلوم تعليم القرآن سخاپور، فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين. مرکز علم و ہنر یہ تعلیم القرآن ہے، آگہی کا ایک جہاں ہے علم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. راتللی مبارک شاه هر کلی به درته وایو، راتللی مبارک شاه هر کلی به درته وایو، د مینې او د خلوص په خیرالی به درته وایو. ولفه ولفه ګړۍ غټه شمللې د عزت ده، ولفه ولفه ګړۍ غټه شمللې د عزت ده، نعره د تقدیر او صداقت او د وحدت ده. دعوتي خطاب ورکوم محترم جناب پروفیسر محمد ابراهیم خان صاحب نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان چې هغوی دې راشي او د دارالعلوم تعلیم القرآن سخاپور زیر اهتمام سالانه تقریب تکمیل ختم بخاری شریف ته مخاطب شي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فقال الله تعالى دارالعلوم تعلیم القرآن سخاپور دا بهترین تحفه دی د دوی والدینو ته د دوی علاقې ته مبارک وي. د دوی په لاس باندې د دارالعلوم تعلیم القرآن سخاپور چې کوم ماشومانو په ناظره ختم کړی دی د دوی په لاس باندې هغوی ته انعامات ورکوم. زه آغاز کوم د ناظري د طالب علمانو د ناظري ماشوم به زما په ګس سایډ په دې طرف راځي. د دې نوي علماء کرامو سره به ملګری صدیق الله والحمایت الله تاجدین تلے سامور سے ملاقات در مفتی فائز اللہ سے فرزند قرآن مجید بیان یاد کرے. نعیم اللہ ولی نصیب لالا لقمان کا خان سے نبی پائے بل شریف سے لطیف اللہ ولی نصیب لالا کرم کرے. تبیر بھی خیر دے راہی زدر پڑی کر صلابت اور نصیب راہی سے مشران کاکم نظام کی پوزیشن ہولڈر کی کامیدت نے اقامات دلائی. دارے اظہار الحق والدی بشیر الحق داوی پرنسپل مولانا بشیر الحق سے اور مولانا رحمت سے درخواست جاوید پلیج تشریف راوڑی.